د ارشد خان چې دغه 95 فلمونه کړي دي په دې کې ډېر زیات فلمونه چې کوم دي هغه سوپر هټ شوي دي. په اخترو کې هم سوپر هټ شوي دي او په عامو ورځو کې هم سوپر هټ شوي دي. دا غیر دغه 95 فلمونو مبارکباد هم ارشد خان ته ورکوم چې په فلم انډسټری کې واحد دغه ډایرکټر شو چې 95 فلمونه ایز ډایرکټر وکړه. ورسره د دغې لنډ مثال دا والله په وړو کې اختر یو فلم ورکو په غټ اختر یې ورکو چې دواړه فلمونو ښه کامیابی حاصل کړه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګرانو پښتنو، د نوې ویډیو سره یو ځل بیا ستاسو سره مخاطب یم. او نن د یو ښه ډایرکټر په حواله چې کومه دغه هغه به در سره شریکوم چې تر نن ورځې پورې هغه څومره فلمونه وکړه. نو په دغې په حواله در سره ډیټیل سره خبره کوم چې دغه ډایرکټر څوک دی او یا آیا دغه کله سټارټنګ اخیستی. اصل کې زمونږ د ویډیو مقصد هم دی چې زمونږ د کتونکو لپاره وخت په وخت نوي او تازه اپډیټس راوړو. ویډیو تر رڼا پورې وګورئ. کوم ملګري چې نوي دي هغو ته خواست دی چې چینل سبسکرایب کړي او د ګنټې نشان ورسره ووایي، داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاوي. او بله خبره دا ده چې ستاسو د ښه کامنټس هم موږ منتظر یو چې تاسو ښه کامنټس کوئ، موږ ته به حوصله راځي او ستاسو لپاره به دغه شان نورې ویډیوګانې هم کوو، کوشش به نور هم کوو. نو راځو ویډیو مخ په وړاندې بوزو. ډایرکټر بای ارشد خان چې شاید فلم پروډکشن سره دې تر نن ورځې پورې 95 یعنی 95 فلمونه د وړوکي اختر او د غټ اختر دپاره دا حساب چې وکړي نو 95 فلمونه دې ټوټل وکړه د پښتو د ژبې دپاره. هغې کې مختلف پروډیوسران هم راغلي دي، مختلف پروډکشنې هم تیرې شوي دي، مختلف سینماګانو دپاره هم کار کړی دی، مختلف فلمونه یې کړي دي. خو زه به دا خبره وکړم چې کریډیټ ارشد خان ته دي. 95 فلمونه د پښتو په فلم تاریخ کې په فلم انډسټری کې یوازې دا نه چې یاره د پښتو د فلم سره پوره پاکستان کې 95 فلمونه تر اوسه پورې چا نه دي ډایرکټ کړي. په دې کې په جهانگیر خان باندې، شاهد خان باندې، ورسرا جبگل باندې، ارباز خان باندې، په پښتو ژبې کې چې څومره اکټران دي، وسنی دي او کزاړي دي پکې، یا کامران شو، یا ببرک شاه شو، یا نور داسې کوم لیجنډ زاړه دا کانان، یا صفحان شو، نو ډېر زیات ښه فلمونه کړي چې ډېر زیات په دغه 95 فلمونو کې ډېر زیات سوپر هټ شوي دي. الګ سره به کوشش کوم چې د دې 95 فلمونو هسټري ستاسو سره په نیکسټ ویډیوګانو کې شریکه کړم. هغه ویډیو ډېره اوږدېږي، زه به کوشش کوم چې دغه 95 فلمونو نمونه ورسره دغه کې څومره ریلیز دي اویلیبل دي، څومره اعلانی دي ریلیز، او دغه فلمونو کوشش کوم چې دغه تاریخ هم ستاسو سره شیر کړم، ستاسو سره په الګ سره ویډیو جوړه کړم، ستاسو سره شریک کړم. پر ارشد خان چې د پښتو په فلم انډسټری کې په پوره پاکستان کې، او زه به دا وایم چې دا فسټ ټایم دی او فسټ اولی کس دی چې 95 فلمونه ایز ډایرکټر وکړه. په دې کې ډېر زیات پخپله پروډیوس کلی هم دي، نور پروډیوسران یې هم شته دي، خو ډېر زیات یې پخپله پروډیوس کلی هم دي. ارشد خان په اول غو سو خبرې وي، ان شاء الله هغه وان ټاپه په خبره دا سره چې کوم وابسته فلمونه دي 95 پاغه باندې مستاسو سره خبرات راکو. اسما درا کی اجازت، تر الله پامان.